محترم رور ثناء الله مظهري صاحب د فراه اوسېدونکي پوښتنه کړې ده، وایي د کوچني په غوږ کې اذان په ولاړه بهتر دی که په ناسته؟ محترم ثناء الله مظهري صاحب، ستاسو د همدغه پوښتنې په جواب کې به ووایو چې فقهای کرام فرمایي چې د کوچني په غوږ کې په ولاړه باندې اذان کول بهتر دی تر ناستې. طریقه د اذان کولو یې داسې ده، کوچنی به په غېږ کې راواخلي، اول د واره به رسته غوږ د ځان طرف ته کی، اذان به پکښې وکړي، بیا دا بل رقم تاو کی چې مخکې کوم طرف ته سر و هغه طرف ته به پښې سي، د پښو طرف ته به سر سي، چپه غوږ کې به اقامت ورته وکړي. بس همدغه د کوچني د اذان طریقه ده. په ناستو هم جائز دی، خو په ولاړه باندې افضل او بهتر دی. والله اعلم بالصواب. محترم ورور مسعود صاحب د کابل اوسېدونکي پوښتنه کړې ده، وای د خپل لاسلیک یا د سخط لپاره مې یو لوګو جوړه کړې ده، مهر مې جوړ کړی دی، لوګو کې مې اول د واره د مرغۍ تصویر دی او په سر باندې بیا صلی الله علیه وسلم دی. نو وای دغه رقم لوګو یا په لاس باندې دغه رقم یو ور د چوغکی یا د مرغۍ تصویر جوړول او بیا پورته صلی الله علیه وسلم باندې لیکل څنګه دي؟ محترم وروره، دا مناسب نه دي چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سپېڅلی مبارک نوم چې په هغه کې د الله کلمه هم راځي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم هم دی، دا د مرغۍ د تصویر سره یو ځای کوي، یا د لوګو جوړه کړې ده یا یې په لاس باندې جوړه، دا رقم لاسلیک غیر مناسب کار دی. والله اعلم بالصواب. نوید احمد صاحب د خوست ولایت اوسېدونکي پوښتنه کړې ده، وایي د کوچني په غوږ کې چې اذان کیږي نو آیا الصلاة خیر من النوم به پکښې ویل کیږي که یا؟ محترم وروره، ستا د همدغه پوښتنې په جواب کې به ووایو د کوچني په غوږ کې چې اذان کیږي، نوی کوچنی پیدا سوی، نو طریقه یې دا ده چې مخ په قبله باندې دې ودرېږي، خو که ونه درېدی په ناسته یې وکړي نو هم پروا نه لري، خو درېدل ښه کار دی. کوچنی دې په غېږ کې ونیسي، په رسته غوږ کې دې اذان ور وکړي، په چپه غوږ کې دې اقامت ووایي. البته په اذان کې دې الصلاة خیر من النوم نه وایي، ځکه دغه کلمات چې دي یا دا کلمه چې ده دا د سهار تر اذان پورې خاص ده. په نور 4 وخت اذان کې یا د جمعې د لمانځه په اذان کې الصلاة خیر من النوم نسته، نو عام اذان به پکښې کوي الصلاة خیر من النوم دې نه وایي. او همدارنګه د حی علی الصلاة و حی علی الفلاح د ویلو په وخت کې رسته